بسم الله الرحمن الرحيم. سم چې تاسو ته پته ده د ویورز په وینا باندې مونږه داسې وکړو چې څومره اکسرسایزز په جنرال نالج یا جنرال ساينس کې شوي تر پنځم پورې 6 7 8 مونږ اردو کې سټارټ کړی، هغه به بیا وروسته کوو. نو د هغې اکسرسایز تر دې وخت پورې ما د جنرال ساينس ګریډ 4 د 1 7 پورې اکسرسایزز کړي. هغه ویډیو کې ما تاسو پوه کړی هم یو اکسرسایز کې ما پوره تفصیلی خبرې کړې دي، خو په دې کې به خبرې نه وي، صرف تاسو ته زه پیجز په یو ویډیو کې وړاندې کوم. نو تاسو ته یو پیج نه سکرین شاټ اخلي او ویډیو به په مخ کې باندې پلی وي، تاسو ته خپل سکرین شاټ واخلي چې خپل نوټس تاسو تیار کړئ او یاداشت وکړئ. ټیک شو، راځي خپل اکسرسایز طرف ته.